سلام زموږ د نن شپې خبري ټولګي ته خراغلاس نن دوشنبه د لیندې لسمه چې د دسمبر لومړۍ نیټه سره سمون لري په سر کې په مخړې د مهمو خبرونو سر ټکو ته له طالبان سره په پټه د ولسمشر غنی د خبرو اترو پیل چې موږ د مقابل کې طالب ته په کلک سره جواب ورکو او د ده په هر عمله چې دی کوي د ده د مقابل کې داسې غبرګون داسې عکسالعمل وښیو چې هغه واقعیا پر دوی باندې دومره فشار زیات کړي چې دوی بیا سولې ته مازدر شي. د بغلان ولایت په ځانمرګي برید کې د 9 کسانو وژل کېدل. د کابل ناټو او کابل واشنګټن د امنیتي تړونونو له توشۍ څخه د ناټو هرکلی. او د اسلامي دولت پر وړاندې له پنځشنبې مبارزې څخه د ناټو ملاتړ. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ولسمشر غنی له طالبانو سره پټې خبرې اترې پیل کړې دي. په ولسمشرۍ ماڼۍ کې یو شمیر خبرو سرچینو اکسپرس تریبیون ته ویلي ولسمشر غنی په پټ ډول له طالبانو سره د سولې خبرې اترې پیل کړې دي. دا سرچینې وایي یادې خبرې د ملګرو ملتونو تر څار لاندې پیل شوې او موخه یې په واک کې د طالبانو شریکول دي. د سولی غږ چې له تېرې یوې لسیزې راهیسې د مخالفینو غوږونو ته نه دی رسېدلی دا غږ اوس د ولسمشر غني له خولې پورته کېږي. اکسپرس تریبیون لیکي ولسمشر غني ته نږدې کسان د ولسمشر او طالبانو ترمنځ له خبرو پرده پورته کوي چې په پټه توګه او په سیاسي واک کې د شریکولو لپاره ترسره شوي دي. د دغه رپورټ له مخې ولسمشر غني د ملګرو ملتونو سازمان په څارنه کې له طالبانو سره د سولې خبرې پر مخ بیایي او د دې کار موخه په سیاسي قدرت کې د طالبانو شریکول دي. خو د ملګرو ملتونو سازمان دا خبر نه رد او نه هم تاییدوي. مونږ ټول پوهیږو چې پاکستان د ترهګرو اصلي سرچینه ده. که څه هم پاکستان د نړیوالې ترهګرۍ پر وړاندې د جګړې یوه برخه ده، خو دغه هیواد ترهګر فعالیتونه هڅوي او اوس له افغانستان څخه د امریکایي او نورو لویدیځو هیوادونو د ځواکونو په وتلو سره زه فکر کوم چې دا وضعیت به ډېر جدي شي او دا ګواښونه هند ته هم دي. با دست بالا با مخالفین در میز مذاکره بنشینیم. دوم شورای عالی صلح همونطوری که در قبل نتایج چندانی نداشته امیدوار هستیم که فعال شوند. موږ باید خپل امنیتي سکتور هم داسې قوي وساتو چې موږ مقابل کې طالب ته په کلک سره جواب ورکو او د ده په هر عمله چې دی کوي د ده د مقابل کې داسې غبرګون داسې عکسالعمل وښیو چې هغه واقعیا پر دوی باندې دومره فشار زیات کړي چې دوی بیا سولې ته مازدر شي. ډېر کسان پر دې باور دي چې د سولې خبرې د طالبانو پر وړاندې د زاریو په سیاست سره ناشونې دي. طبعاً هر کس میفهمه که عملیات اینطوری بالای مسلمان نارواست. ولی هر کی میفهمه که مسلمان ها کشتن نارواست. د سولې عالي شورا په 2010 میلادي کال کې په لوی بودیجې سره خبرو ته د طالبانو د هڅولو په موخه جوړه شوه. کارپان وایي دغې شورا له جوړېدو راهیسې د پام وړ پایلې نه دي لرلي او طالبانو د نوموړي شورا د پخواني رئیس برهان الدین رباني په وژلو سره د افغان دولت د سولې غږ ته ځواب ورکړ. په بغلان ولایت کې په یوه ځانمرګي برید کې د دوه پولیسو په ګډون و ملکي وګړي ووژل شول او دوه پولیس او 13 ملکي وګړي ټپیان شول. د بغلان پولیس وایي دا پیښه نن له غرمې مخکې په 11 بجو د دې ولایت په بورکې ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې یوه ځانمرګي برید کوونکي پر ځان پورې تړلې چاودېدونکي توکي د یوه قومي مشر د جنازې په مراسمو کې وچول. بلخوا په بغلان ولایت کې په یوې ترافیکي پیښه کې شپږ تنه ووژل شول او څلور نور ټپیان شول. د علماو شورا له افغان حکومت غواړي چې خپل دوست او دښمن معلوم کړي. د علماو شورا ترهګریز بریدونه او چاودنې د دین خلاف ګڼي او وایي حکومت باید د خلکو دښمنانو ته دوست ونوي. د علماو د شورا غړي په هیواد کې د بهرنۍ ځواکونو شتون اړین بولي او وایي د هیواد د قانون په چوکاټ کې د یادو ځواکونو شتون هیڅ شرعي ممانعت نه لري. د علماو شورا په افغانستان کې د جهاد د روا ګڼلو په تړاو د مولانا فضل الرحمن څرګندونې غیر مسؤلانه او ګڼي او وایي نوموړي دا څرګندونې د پاکستان د استخباراتي سازمان په لارښوونه کړي دي.
په دې ځای کې د سولې عالی شورا غړي راټول شوي او د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام ډلې د مشر مولانا فضل الرحمن څرګندونې چې په افغانستان کې جګړه جهاد او بهرني ځواکونه د جګړې د دوام عامل بولي په کلکه غندي. د علماو شورا یو شمېر غړي دغه څرګندونې غیر مسؤلانه بولي او وایي په هیواد کې د قانون په چوکاټ کې د بهرنیو ځواکونو شتون هیڅ ستونزه نه لري. دغه دیني عالمان ځانمرګي بریدونه چې په کې ملکي خلکو ته مرګ ژوب لرسیږي غندي او دا بریدونه د اسلامي لارښوونو پر خلاف بولي. در این شرایط بودن نیروهای خارجی کمکی است. چرا؟ ما به این معنا نیست که ما بتونیم بگیم از همه جهت خود کفا شدیم. حالا الحمدلله تا حدودی، اما هنوز که هنوز است ما نیاز داریم. د علماء شورا د ملي یووالي له حکومت څخه غواړي دوست او دښمن سره جلا کړي او د خلکو دښمنان دوستان ونه بولي. هر کس کې مسلمان را در مسجد، در جاده ها، در پارک ها، در داخل میدان های ورزش چون این عملی که روزهای اخیر صورت گرفت اطفال را به قتل می رساند، از دیدگاه اسلام که مسلمان را قتل می کند حرام هست. دغه فضل امان خپل ویله مونږ خو افغانستان سره سکار لرو، مونږ پاکستان غواړو. وای دغه کاغذ که تاسو دستخط وکړي، اگر دستخط بدهی ده پارو چې مونږ افغانستان تا با امریکای رزی خوب دیگه پاکستان بلار باندې رزی دی پاکستان طرف افغانستان باندې عمله کوي افغانستان بنیسی. دو ونه مخکې کله چې ولسمشر غنی په یو رسمي سفر سره پاکستان ته ولاړ، مولانا فضل الرحمن په افغانستان کې جګړه جهاد وباله او وی ویل تر هغه وخته چې بهرني پوځیان له افغانستان څخه ونه وزي دغه هیواد کې به سوله رامنځته نشي. په بروکسل کې د ناټو د غونډې په درشل کې د ناټو سرمنشي وایي د افغانستان ماموریت یو له ستونزمنو ماموریتونو څخه دی. نوموړی وایي که څه هم په افغانستان کې د ناټو ماموریت مخ په پای ته رسېدو دی، خو امریکا به په افغانستان کې له ترهګرۍ سره مبارزې ته دوام ورکړي. په ناټو کې د امریکا سفیر وایي واشنګټن به په افغانستان کې دوه ماموریتونه ولري، لومړی د افغان پوځیانو تمویل او روزنه او بل له ترهګرۍ سره مبارزه. د ناټو عمومي منشیوي له 2001 میلادي کال وروسته د افغانستان جګړه د ناټو د ماموریت له ننګونو ډکه جګړه وه. د ناټو عمومي منشي د افغانستان د ملي شورا لخوا له ناټو او امریکې سره د امنیتي تړونونو د تصویب هرکلی کوي. د ناټو دغه چارواکي وایي د دغو تړونونو تصویب د ناټو سازمان او امریکې د نوي ماموریت لپاره لاره پرانیزي او د افغانستان له نړیوالو همکاریو سره مرسته کوي تر څو پرمختګونو ته ورسیږي. د افغانستان پارلمان په اکثریت سره له ناټو او امریکې سره تړونونه تصویب کړل. زه له دې کاره چې د نوي ماموریت لپاره لاره پرانیزي هرکلی کوم او دغه ماموریت به د 2015 کال د جنوري په لومړۍ نیټه پیل سي. دا به یو ملکي ماموریت او د افغان ځواکونو د روزنې او له هغوی څخه د ملاتړ ماموریت وي. دا کار زموږ د ګډو قربانیو ښودنه کوي او دا همکاري به افغانستان د پرمختګ او بیارغونې لپاره پیاوړی کړي. له بلې خوا په ناټو کې د امریکې سفیر له 2014 کال وروسته په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د ماموریت د دوام خبره کوي. واشنگتن به په افغانستان کې دوه ماموریتونه ولري، لومړی د افغان ځواکونو روزل او د هغوی تمویل او بل هم له ترهګرۍ سره مبارزه. د همدې میاشتې په پای کې به د ناټو ډیری ځواکونه له افغانستان څخه ووزي، خو د جرمني، ترکیې او ایټالیا یو شمېر پوځیان به په افغانستان کې د ناټو په نوي ماموریت کې خپلې دندې ته دوام ورکړي. د ولسی جرګې غړي خبرداری ورکوي د کابینې د غړو په معرفي کې تر کچې زیات ځنډ د ملي یووالي د حکومت د ناکامۍ څرګندونه کوي. د ولسی جرګې منشي د کابینې په اعلان کې ځنډ او د سرپرستانو په توګه د مرستیالانو ټاکل د قانون خلاف بولي. بلخوا یو شمېر حقوق پوهان وایي ولسمشر باید د لوړې په مراسمو کې د حکومت وزیران له دندو ګوښه کړي وای. ولسمشر غني پرون شپه اعلان وکړ چې د وزارتونو مرستیالان دي د وزیرانو پر ځای د سرپرستانو په توګه کار وکړي. دا سرپرست وزیرانو څخه تر سرپرست مینانو پورې په داس حال کې چې تمه کېده د ملي وحدت حکومت د لندن تر غونډې پورې نوي نوماند وزیران معرفي کړي، خو د دغو تمو پر خلاف ولسمشر او اجرایي رئیس له څو سرپرست وزیرانو پرته چې د لندن په غونډه کې به له ولسمشر سره ملګرتیا کوي نور سرپرست وزیران له دندو ګوښه کړل او د وزیرانو مینان یې د سرپرستانو په توګه وګمارل. حکومت وحدت ملي به این نتیجه رسیده که اکثریت وزرای محترم بعد از سرپرست نخواد باشند، مونسه با سرپرست خود بودن، جز
چند تا از وزیر صاحبا که در کنفرانس لندن مسئولیت دارن تا ختم کنفرانس سرپرستان باشه. در هفته های آینده که مو دو تا چهار هفته وقتش از کابینه افغانستان که یک کابینه کارا، یک کابینه بر اساس اصل شایستگی و با در نظر داشته تمثیل وحدت ملی افغانستان باشه، این کابینه معرفی میشه. د ولسمشر غنی د فرمان له مخې د څلور وزارتونو سرپرست وزیران به د نوې کابینه د نوماند وزیرانو تر معرفي کولو پورې پر خپل ځای وي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست زرار احمد عثماني، د مالی وزارت سرپرست حضرت عمر زخیلوال، د سوداګرۍ وزارت سرپرست شاکر کارګر او د ښځو چارو وزارت سرپرست حسن بانو غزنفر هغه سرپرست وزیران دي چې د لندن په غونډه کې له ولسمشر سره ملګرتیا کوي. د ولسمشر دغه فرمان له توندو غبرګونونو سره مخامخ شوی دی. ولسي جرګه د کابینه د غړو په اعلانولو کې ځنډ، د قانون پر خلاف او د ملي والی حکومت ناتوانی بولیم. قانون سرپرستی تنها دو ماه به خاطر مشخص کرده که به زودترین فرصت وزرایی که به واسطه رأی نمایندهایشان باید به چوکی تکیه بزنن و در اوجا کار آغاز بکنن یا باید به معرفی گرفته شون. فکر میکنم به این شکل اگر دوام بکنه باز هم ای در حقیقت تا جای ناکامی حکومت و وحدت ملی را به مردم افغانستان و به جامعه جهانی نشان میده. لابل خویش میر حقوق پوهان وی ولسمشر باید لوړ په مراسمو کې د پخوانی حکومت وزیرانو پر ځای موینان سرپرستان ټاکلی وای. اختامه را که دیروز رئیس جمهور اشرف غنی انجام داد ایره باید در روز تحلیف انجام میداد. میمونه که کابینه حکومت قبلی را در چم از پستاشان برکنار میکرد به طور طبیعی چون تابع اونم رهبری حکومت قبلی بودن، با عوضشان به طور اتوماتیک مطابق به قانون موینها و معاونین ادارات با عیس کفیل وزارت در واقع نقش سرپرستی را انجام می دادن. یش مرنور حقوق بوان هم در کابینه پیلان که لحد زیاد زند در قانون پر خلاف گنی. با سلسله امو نقضای قانونی که شده یک بار دیگه یک موضوع نسبی که خلاف قانون است صورت میگیره، یعنی سرپرست وزارتخانه ها معین ها میشه. دغه کارپوهان زیاته یو پیوای اداره کې د وزیر نشټوالی به کارونه له پڅوالی سره مخامخ کړي او حکومت به خپلې موخې ترلاسه نکړي. تجربه نشان داد که متاسفانه ما د 8 مایلان نتایج انتخابات نتونستیم، اما حکومت بالاخره شکل گرفت. ما فکر میکنم که اگر در 4 هفته هم اعلان نتایج کابینه معرفی نشه باز هم حکومت دوام خواهد کرد، اما مثل که پیشتر گفتم متاسفانه که با ضعف حرکت خواهد کرد و اون اهداف را و پالیسی هایی را که حکومت داره به دست نخواهد آمد. دا په داسې حال کې چې ولسمشر غنی او اجرایی رئیس د نوې کابینه په اړه د موافقه خبره کوي او ډاډ ورکوي چې لا دوه تر څلور اونیو پورې به نوې کابینه معرفي شي. ټاکل شوې نوې کابینه د لوړې له مراسمو 45 ورځې وروسته معرفي شي، خو د لوړې له مراسمو څخه د څه د پاسه دوه میاشتو په تېرېدو سره نوې وزیران دي معرفي شوي او د سرپرست وزیرانو د کار موده هم د قانون پر بنسټ پای ته رسېدلې ده. خو ولسمشر غنی او اجرایی رئیس د نوې کابینه خبره کوي او ډاډ ورکوي چې لا دوه تر څلور اونیو پورې به نوې کابینه معرفي شي. لوی څارنوالۍ د کابل بانک دوسیه د تمیز له پړاو وروسته بیرته سترې محکمې ته لیږلې ده. د لوی څارنوالۍ ویاند وایي لوی څارنوالۍ او د کابل بانک د مسلې تورنو د استناب محکمې پریکړه نه ده منلې او له همدې امله دا دوسیه تر څیړلو وروسته سترې محکمې ته استول شوې ده څو پریکړه وکړي څو پریکړه صادره شي. لوی څارنوالۍ وایي د کابل بانک د کړکۍ د تښتېدلو تورنو د بیرته ستنېدو لپاره جدي هڅې روانې دي. د کابل بانک د دوسیو د څړلو لپاره د ولسمشر د فرمان له صادرېدو دوې میاشتې تیریږي، خو تر اوسه هم دغه دوسیې نه دي تړل شوي. که څه هم د کابل بانک دوسیې د استناف محکمې له پریکړې وروسته لویې څارنوالۍ ته لیږل شوې وي، د لویې څارنوالۍ ویاند وایي هغه کسان چې د استناف محکمې له خوا محکوم شوي د استناف حکم یې نه دی منلی. نوموړی زیاتوي د کابل بانک دوسیې باید په هر اړخیزه او بشپړه توګه وڅېړل شي او د سترې محکمې لخوا د وروستۍ پریکړې په صادرولو سره به دا دوسیې وتړل شي. متأمین دوسیه بوران کابل بانک به حکم محکمه محترم استیناف ولایت کابل قناعت نداشتن و در حین زمان سارنوالی هم تمیز طلب شده بود. دیروز لوی سارنوالی افغانستان دوسیه بوران کابل بانک معول استر محکمه افغانستان جهت فیصله قضایی نهایی ساخته.
لابل خود ولسی جرګې شمیر غړي وای تر هغه وخت چې د کابل بانک د کړکې چې اصلي تورن کسان چې د ولسمشر شاوخات دي او یا هم زور واکان دي لا پلټنو سره مخامخ نشي د کابل بانک د کړکې څېړل به نمایشي عمل وي قسمی که فعلا اینا جمع‌آوری میکنن این پولا جمع‌آوری نخواهد شدن و پروسه هم طولانی میشه و اهمیت خود از دست میتن اینا در قدم اول باید تمام افرادایی که در کابل بانک سهیم بودن اونا را زیر تعقیب عدلی قرار بتن قسمی که دیده میشه مامورین پایین رتبه ای که کمترین صلاحیت داشتن در داخل کابل بانک اونا توسط محکمه به حبس محکوم شدن اما کسایی که میلیون ها دلار کابل بانک اختلاس کردن یا قرض گرفتن ندادن و امثال از او که در مقامات بلند پایه هستند نتانست حکومت افغانستان به او رسیدگی بکنه به همون خاطر است که در داخل حکومت افغانستان هم درز کلانی وجود دارد مبنی بر فیصله ای که محکمه کرده در ولسمشر غنی د خپل کار په دوهمه ورځ عدلی او قضایي ادارو ته حکم وکړ چې د دغه بانک دوسیه په هر اړخیز توګه وڅېړي او دغه کړکېچ ته د پای ټکی کېږدین خو له دغه حکم څخه د څه د پاسه دوه میاشتو په تېرېدو سره تر اوسه هم دا دوسیه نه دي تړل شوي بیا هم ښه راغلاست وسم پام وکړئ بهرنیو خبرونو ته د ناتو سرمنشي د اسلامي دولت پر وړاندې د نړیوال ائتلاف له هڅو ملاتړ وکړ د ناتو سرمنشي وایي دوی چمتو دي چې د اسلامي دولت د ډلې پر وړاندې د مبارزې په کار کې د عراق له دولت سره همکاري وکړي خو تر اوسه له دې سازمان څخه نه دي غوښتل شوي چې په سوریه کې د اسلامي دولت پر وړاندې پوځي ونډه واخلي د ناتو سرمنشي زیاتوي د اوکراین حکومت به هم یوازې پرېنږدي د ناتو سرمنشي 2014 میلادي کال له تاوتریخوالي کړکېچ او اختلافونو ډک کال بولي او ټینګار کوي چې دغه سازمان د دغو ټولو ننګونو پر وړاندې په جدي توګه مقابله کوي جنس استولتنبرګ چې د دوشنبه په ورځ په بروکسل کې خبري کولې د اسلامي دولت د ډلې پر وړاندې د مبارزې او د اوکراین د حکومت پر ملاتړ ټینګار وکړ We are standing ready. موږ چمتو یو د عراق حکومت د اسلامي دولت لړلې سره د مبارزې لپاره مرستې برابرې کړو او د عراق حکومت د دفاعي وړتیا په زیاتوالي کې مرسته وکړو. اخوا د ناتو سرمنشي زیاتوي چې له ټولو ستونزو سره سره په اوکراین کې وروستۍ ټاکنې بریالۍ وي او د دغه هیواد خلک د یوه ولسواک نظام او اروپایي ټولنې سره د یوځای کېدو ننګه کوي او ناتو سازمان چمتو دی چې د اوکراین د خلکو ملاتړ ته دوام ورکړي. I expect to see four concrete outcomes. زه د ناتو د بهرنیو چارو له وزیرانو څخه د څلورو واقعي پایلو تمه لرم چې له هغې ډلې د اوکراین له حکومت څخه پیاوړی سیاسي او عملي ملاتړ او په افغانستان کې د یو نوي ماموریت پیل دی اوکراین د لویدیځو قدرتونو او روسیې د سیالیو پر ډګر بدل شوی دی او اوس د روسیې د خوراکي او ودانیزو توکو د لیږدونکو موټرو کاروان د دونتسک ښار ته رسېدلی دی په هنګ کانګ کې د دیموکراسۍ د پلویانو او پولیسو ترمنځ په نښته کې څو تنه ټپیان شول دا نښته وروسته له هغه پیل شوه چې حکومت ضد مظاهره کوونکو هڅه وکړه څو د هنګ کانګ د سیمه ییز حکومت ودانۍ کلابنده کړي خو د امنیتي ځواکونو له غبرګون سره مخ شول په دې نښتو کې څلوېښت تنه نیول شوي دي او د عراق د پوځ 50,000 سرتیرو چې اصلا نشته تنخواه ورکول کیږي د عراق د لومړي وزیر دفتر وایي د دې هیواد په پوځ کې یې 50,000 هغه کسان موندلي دي چې اصلا نمونه یې نشته خو تنخواوې ترلاسه کولې د هم اقتصادي خبرونه په افغانستان کې د سړکونو پر جوړېدو د نورو هیوادونو په پرتله دوه برابره لګښت راځي د کارپوهانو په وینا په افغانستان کې سړکونه په لوړ لګښت خو په ټیټ کیفیت جوړیږي او ساتنه او څارنه هم نه کیږي چې دا کار د دې لامل شوی سړکونه ژر خراب شي بلخوا د فواید عامې وزارت وایي د تدارکاتو په قانون کې یو کلن ضمانات او د سړکونو د څارنې او ساتنې لپاره د بشپړې بودیجې د نشتوالي له امله سړکونه ژر خرابیږي په افغانستان کې له ښاره بهر د هر کیلومتر سړک رغول په منځنۍ توګه تر $2,000,000 پورې لګښت غواړي او قرارداد کوونکي شرکتونه یوازې په یوه کال کې د سړکونو د روغ پاتې کېدو ضمانت کوي په داسې حال کې چې د کارپوهانو په باور باید هر سړک په معیاري توګه تر 30 کلونو پورې ضمانت ولري سرکا به شکل بسیار خراب و بدون تطبیق معیارا ساخته میشه که بعد از سپری شدن بسیار وقت کم تخریب میشه که جز زیای هزینه و همچنان وقت چیز دیگه نیست برای کشور ما
اخوا د عامه فواید وزارت هم وی د تدارکاتو په قانون کې د سړک د روغ پاتې کېدو لپاره یو کال ټاکل شوی دی چې دا موده باید تر دریو کلونو پورې زیاته شي او دغه راز سړکونو د ساتنې او څارنې لپاره پوره بودیجه په پام کې ونیول شي. یګونه مشکلی کې نتونستیم ای موضوع را تطبیق بکنیم ای بوده کې د قسمت حفظ مراقبت بودیجه کافی د اختیار ما قرار نگرفته. بله خو د کابل خروالی وای چې د خاري سړکونو د هر کیلومتر رغول هم څه باندې یو میلیون ډالر لګښت وړي. دوی مثلا 200,000 300,000 ډالر ته دفا ولی سړکای ته از عرض 20 متر کمتر است. سړکای ته عرض 60 متر داره د حدود 1 میلیون او بیشتر از 1 میلیون ډالر هر کیلومترش تمام شده. دا په داسال کې د چې د ایران په سیر د سیمې په یوادونو کې له خاره بهر هر کیلومتر لوی لاره چې دوه جلالی کې لري او په ټولو ترافیکي نښو او د خوندي ساتلو په تاسیساتو سمباله ده او تر شلو کلونو پورې ضمانت لري یوازې یو نیم میلیون ډالر لګښت وړي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرني اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر 50 افغانۍ، یو یورو 22 افغانۍ او 10 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 15 شپېته پوله، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایراني تومان 10 افغانۍ او 50 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 1506 شپېته افغانۍ بدلېدي. به همکارانو سوسم پام وکړئ سپورتي خبرونه ته. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په خپل دویمه 50 اوریزه لوبه کې هم د متحدو عربي اماراتو د لوبډلې پر وړاندې ماته ومنله. په دې لوبه کې لومړی افغانستان د منډو جوړول پیل کړل او په 50 اورونو کې د عربي متحدو اماراتو لوبډلې ته د 201 اتیا منډو هدف وټاکه. د اماراتو لوبډلې ټاکل شوی هدف پوره کړ او لوبه یې وګټله. د هیواد کرکټ ملي لوبغاړي سبا هم په یوه بله 50 اوریزه لوبه کې د متحدو عربي اماراتو د ملي لوبډلې پر وړاندې د لوبي ډګر ته وځي. او د افغانستان د سنوکر د ملي لوبډلې د غوروي سیالۍ د رئیس خان سنزي په اتلوالۍ سره پای ته ورسېدي. محمد نادر سلطانی دویم شو او فرید احمد دریم ځای خپل کړ. د دغو سیالیو په پای کې د کابل، بلخ، بغلان، پکتیا، هرات، تخار او ننګرهار ولایتونو تر دیرشو ډیرو لوبغاړو ګډون کړی و. له همدې سپورتي خبر سره از موږ د نشپې خبري ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا د الله پامان.